الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورؤوفنا ورحيمنا وشفيقنا وطبيبنا وسندنا ورحمتنا ومولانا وأعلانا وأجلانا وأخشانا وأتقانا وأزكانا وأنقانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما صدقت يا رب العالمين درود شریف بشوق محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ. یہی فیصلہ ہے اپنا یہی بات ہے آخر ہے ختم نبوت کے لیے جان بھی حاضر گھر بار بھی اولاد بھی سرکار پہ قربان اس ذات پہ قربان ہے ہر ایک مسلمان محترم و مکرم صدر مجلس سٹیج باندھے تشریف فرما دا جمعیت علماء اسلام ذل امیر حضرت مولانا اصغر علی صاحب دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت
د ضلع مشر شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب، برادرم مولانا سمیع اللہ مجاہد صاحب، مولانا عبدالحق صاحب نور، ڈیر درانا اجلا علماء کرام، بزرگان دین، او پدان ننی روحانی نورانی محفل کے شرکت کو ان کو دا اللہ رب العالمین پا دین باندی مینو، دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سر عشق و محبت لرن کو، معزز و مسلمانان و رنو، زمونگا استاسو دا جوند نن یو سو لمحی یو سو گنٹی رب ذو الجلال عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبول کرے، زمون پا عمل نامہ کے دا اس وقتنا دا تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پا عشق و محبت کے لیے کلے کی گی، دا ڈیر مبارک لمحات دی، دا نسبت اللہ ہر چاہتا نہ نصیب کئی، دی نسبت دا پار رب ذو الجلال انتخاب پا عرش باندی فرمائی، دا لٹری با دا چارا خیجی چی دا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس او دا ختم نبوت محافظ با جوڑی گی، دا با خوش قسمت کسوی حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ بفرمائل چی پا ختم نبوت باندے پہرداری ورکون کو لبا اللہ رب العالمین د جہاد پا میدان کے د نبی علیہ الصلات والسلام مبارک نخی طرف تا گس طرف تا مخی طرف تا رست طرف تا ادری دن کو صحابہ و غند اجر ورکی، آغا صحابی جد دوارو جہان و سردار مبارک تبی فرمائل نحری دون نحری کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دا اللہ حبیبا ستا سو نمخی تزو لاریم کو دا دشمن غش رازی زما پسینک بنا نوزی زبا پخپل سینہ باندے غش خرم خستا سو سینہ با بچکو ما، نن چ سوک پدغ مقدس تحریک کے او پدغ مقدس میدان کے کو پا علمی میدان کے ولاڑ دی، کو پا تبلیغی میدان کے ولاڑ دی، کو پا سیاسی میدان کے ولاڑ دی، دی ٹول خپل سینے ڈال کڑی دی دا دشمن غش ہوتا او دشمن توائی کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پمونگ باندے دخپل و زانون و ندیر خوگ دے، پمونگ کو تکلیف رازی خیر دے، خوچ دا مدینے جانان پا قبر کی خفنش، آغا جذبہ جوندی کولو دا پاردہ اجتماعات کی گی، یو جہاد کے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پختن کی سعد میں پا نظر رانا گئے، حضرت بلال رضی اللہ عنہ آواز لگئی این انت یا سعد، عجب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سعد چرتے دوارو جہانو سردار دیا دی جوندے زخمی شہید شوے چرتے پکم دنیا د زخمیانو د زین آواز رازی لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دا اللہ محبوب از خدایما، حضرت بلال رضی اللہ عنہ چ خوات ورزی حضرت سعد ورت فرمائی ز دمر خوگیم شاید چ زما پدی دنیا با نور ژوندون نوی، زما د ژوند اخری لمحی دی، زما د زنکدن اخری لمحات دی،
زما د طرف نه جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ته سلام اوایا، او بیا زما قوم ته زما د طرف نه پیغام اورسوا. سعد د خپل زن کدن په اخیرو سلگو کې تاسو ته دا درخواست کئ چې د دواړو جهانو سردار مبارک به تنها نه پریږدی، چرته خوګ در نه نشي، چرته خفی نه کئ، د خپل بی بی په باره کې فکر ورسره نشته، د خپل بچو فکر ورسره نشته. بلال زما د بچو د مستقبل او زما د بی بی او زما د مور او د پلار داغي په باره کې ورته خبره نه کوي. النبی اولى بالمؤمنین من انفسهم، د دواړو جهانو سردار مبارک پا مومنانو باندی د دوی د خپلو زانونو نه ډیر زیات ګران دی. انا اول الناس بالمؤمنین، پخپل د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي تاسو پخپل ځان دومره نه خفه کیږئ څومره چې در باندې زه خفه کیږم. مکی دور کې کله به میت حاضر کړلی شو، مڑے براوڑ لے شو، جنازہ باوا، نبی علیہ الصلات والسلام مبارک با پختن اوکڑل، حل علیہ دینو قرض پشتہ دے؟ جواب با ملاو شو جی قرض پی نشت دے، نبی علیہ السلام مبارک با پی جنازہ اوکڑل. جواب با ملاو شو قرض شتا دے، پختن بے اوکڑل، حل ترک شیئن، سمال پریخے دے چی قرضی تی ادا کو، قرضدارو تی ور کو. جواب با ملاو شو آو جی، نبی علیہ السلام مبارک با پی جنازہ اکڑلا، کو جواب با ملاو شو قرضہ پی ہمشتے او رستوی میراس ہم ندے پریخے چی قرضدارو تا تی قرض ادا کو. نبی علیہ السلام مبارک با مخوالو جنازے نبا واپس شو، بای فرمائل صلو علی اخیکم، دی خپل رور باندے مخپل جنازہ اکی، غاڑے پا پردو قرضو کی بند دا اللہ تا بای زس سفارش اکم. مدنی دور راغے، دا صحیح مسلم شریف روایت دے، اسلامی حکومت قائم شو، خزانہ قائم شولا، بیت المال قائم شو. چکل مڑے با حاضر شو دا جنازی دا پارا، دا دوالو جہانو سردار مبارک با پختن اوکڑلا، قرض پشتہ دے؟ جواب با ملاو شو نشت دے، نبی علیہ السلام مبارک با جنازہ اوکڑلا. کو جواب با ملاو شو قرض پشتہ دے؟ نبی علیہ السلام با پختن اوکڑل، میراس یہ پریخے دے، مال یہ پریخے دے، قرضت رنور کو. جواب با ملاو شو آو جی، او بے فرمایل قرضدارو تخپل حق ور کئی. کو جواب با ملاو شو قرض پہ ہمشت دے، مال یہ ہم ندے پریخے، ددوارو جہانو سردار مبارک با حکم او فرمایلو د بیت المال ند دی امتی دا قرض آدا کئی چی اللہ رب العالمین لغاڑ نیولے لڑنشی. او بیا یو فرمایل انا اول الناس بالمؤمنین من انفسهم، تاسو چې کوم مالونه پری خودل فلورثتکم، د ستا د وارث تاسو د وارثانو ته رستو پاتې دي، او په تاسو چې کوم قرضې پاتې شولې هغه قرضې په ما باندې دي. انا ولی من لا ولی له، زما امت کې چې د چا هیڅوک ولی وارث نشته دی، رحمت للعالمین به پخپله دغه ولی وارث شي. بوجونه بمزه اوچتوما، عزیز علیہ ما عنتم، آغا عظیم ہستی. اللہ یہ قرآن کی ذکر فرمائی، مومنانو تاسو باندے چکم مشقت تیری گی، آغا یوازی پتاسو ندے گران، ستاسو یو غمخار او ستاسو یو ہمدرد او یو خیرخوا دا پا مدینہ طیبہ کی آرام فرما دے. یا خیر من دفنت فی القاع اعظمه، اللہ مطول مدینہ طیبہ تا بوزا، مدینی تو یہ بیت چی کلا لار شی روزی مبارک تا مخامخ کی گئی، پاس اگو رئی پس تنو باندے دا شعرون لیکلی دی، یا خیر من دفنت فی القاع اعظمه، اے آغ بہترین ہستے چی دا چا جسم اطہر دا پخورو کی دفن دے. فطاب من طیبهن القاع والاکم، او دا غید خوشبوینا
دنن او بهر دنیا جهان ټول الله معطر کړی دی. دلکی مروت خلقو تاسو بنن ماسپخین گرمی کتلی وی، تاسو به پرون پدا وخت باندې گرمی کتلی وی، خو چې د رحمت للعالمین د ختم نبوت د سپایانو د مجاهدینو اجتماع جوړ شولا، رب ذوالجلال وریز راوستلې، وریز و باران او وروي، د تاجدار مدینه غلامان برا غونډیږي، گرمی ورله اونشي، چې د رحمت للعالمین په نفس ذکر تذکری سره الله د دنیا گرمی ختمی، نو د محشر په میدان کې به د رحمت للعالمین په ظهور او په جلوه افروز کې دلو سره رب ذوالجلال د محشر گرمی نه ختمی. زما محترم ورونو، روزی مبارک په جالو باندې د پاسه پستنو باندې لیکلی دی، نفس الفداء لقبر انت ساکنه، زما ځان دی قربان وی په هغه قبر باندې د الله محبوبه چې ته پکې آرام فرمائے، فيه العفاف و فيه الجود والكرم، د دنیا د پاک دامنۍ عظیمه نمونه دلته په خاورو کې آرام فرما ده، او فيه الجود د دنیا د سخاوت نمونه آرام فرما ده، هغه سخی هغه وفادار چې په خپل امت کې به مجرم نه مجرم او گناهګار نه گناهګار هم د خپل سخاوت نه په محشر کې نه محرومه کوي. ډیر بے وفایی به امتی کړی وي، خو چې کله د حوض کوثر نه واپس کی الله به د خپل عدل مطابق فیصله کړی وي. ان الله لا یظلم مثقال ذره، الله ظلم نه کوي، الله به د خپل عدل مطابق فیصله کړی وي، او د حوض کوثر په غاړه چې د دواړو جهانو سردار مبارک د لواء الحمد په سوري باندې ولاړ وي، د خپل جنډې مبارکې د لاندې ولاړ وي، او د اسمان د ستورو په شمیر باندې به ګیر چاپیره د حوض کوثر د اوبو سکلو د پاره جامونه پراته وي، پړقیږي به، بریخیږي به، یو طبقه به الله د لارې نه واپس کی، رحمت للعالمین به آوازو کی، یا رب اصیحا بی اصیحا بی، ربا زما ملګری دی، ملګرتیا کې کمزوری شته دی، اصیحا بی کمزوری پکې شته دی، زما ملګری دی کمزوری غوندې ملګری ګوټې می دی، یا رب امتی، الله زما امتیان دی گزاره ورسره وکړه، یا رب انهم منی، الله ما ته خپل نسبت کړی دی، ربا بے وفائی ته مګورا، الله د ایمان خاطر یې اوکا، زړه کې تا ته واحد لا شریک ویلی او ما ته خاتم النبیین ویلی، ربا واپس کا، الله ما ته را اورسوا، الله ما له را ولا، الله رب العالمین د طرف نه به جواب میلاوش، زما محبوبا تا ته پته نشته دی ماذا حدثوا بعدک، دوی ستا نه وروسته په کومو کومو لارو روان شوي، خو رحمت للعالمین به بیا هم په خپل امتی پسې زړه خوږیږي، کومه ورځ باندې چې ټوله دنیا پردی شي، هغه خپل سکه ورور چې مونږ د هغه دپاره د نورو خلقو سره دشمنی په سر اخلو، مونږ وایو زما پرور باندې دې گزار وکړو، اغرور بدر نه پاخرت کې پردیش، یوم یفر المرء من اخی، اغمور کم مور چې د ژمی په یخو شپو کې د کم بچی سره د میتیازو په ډکه تلایې کې شپه تیره کړې وه، اغمور کم مور چې د دې بچی په ژړا باندې ژړا کوله، او د ده په بیماری باندې په خپله پریزونه کول، اغمور حملته امه کرها ووضعته کرها، قرآن کریم پہ گواہی ورکی د دې خپل اولاد د پاره ډیر تکلیفونه تیر کړی دي، مشقتونه تیر کړی دي، اغه مور چې یوې لمحه له د خپل نظر نه د خپل بچی نه غایب کو، قرآن کې الله فرمایي دغه بچی به د دومره لوی محسن مور نه مخ واړی، و امه
و ابی اغا پلار چو ٹول عمری دیاڑے مزدوری کولی دا دی بچو دا پارا خپل ملائے ما تکڑلا ٹی تکڑلا پا ضعیف العمری کی دا دی خپل اولاد دا پارے خوارے محنتو نا کول دا بچے بدا اغی پلار نا مخواڑی و ابی اغا بی بی چو دیر خوگوی او انسان ورتا مور پریگ دی پلار پریگ دی دا غی دا پارا دا غی خپلی بی بی نا با مخواڑی دا خپلو بچو نا با مخواڑی بچے سمر خوگ دے زمونگ بچے چرتا پا مسافرائی باندی تلی او دیرمو دا پس راشی زمونگ کور تا تادی کل با ورزم چی وینم ایرپورٹ تا ور پسیزم آغا صدی با تیری شوی پا قبرونو کے سوونو کالا بعد با پلار خپل بچے اوینی خود محشر سخت با دوم روی دا غی خپل بچی نبا مخواڑی چی طول دنیا پردی شی طولی رشتے ختم شی او طولی وفاداری پا بے وفایو بدلی شی او طولی دوستی ورانی شی یو وفاداری و یو رشتا یو نسبت بقائم وی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم با خپل رشتا خپل رسبت خپل نسبت او خپل دوستی پالی نو اللہ رب العالمین تب فرمائی یا رب امتی امتی اللہ دا زما بیکار امتیان دی خدا خیر دے معافکا رب معافکا فیه العفاف و فیه الجود والکرم اغا عظیم ہستی نن منگ او تاسو دا اغا عظیم ہستی سر دا اظہار عقیدت او دا اظہار مودت او محبت دا پار دل تراغن شوی دا دفاع ختم نبوت عہد کو آغا سفر چی حبیب ابن زید رضی اللہ عنہ شروع کو آغا سفر چی فیروز دیلمی رضی اللہ عنہ شروع کو آغا قافلہ چی حضرت عکرمہ و حضرت خالد ابن ولید و ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہم اجمعین مخپوڑان دی بو وستلا نن سوار لسنیم سوا کال بعد دلتا سپنگیری دی دلتا علماء دی دلتا طلباء دی دلتا سٹوڈنٹان دی دلتا دکلی عام زمیدار خلق دی دلتا دکانداران او تاجران دی دا ازمکا گواہ کئی رب استا دا ازمکا دی گواہ شی اللہ دا اسمان گواہ کا رب دا اسمان دا ستوری دی گواہ کا اللہ دا ہوا و دا خلا و دا فضا پا دے باندے گواہ کا رب ذوالجلال دا کائنات و ذرہ ذرہ پا دے باندے گواہ کا مونگ چی دل ترا غنشویو زمونگ آپس کے بل حص مقصد نشت دے علاوہ دا دینا چی دا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سرم عشق و محبت دے کمزوری بڑی ریو گناہگار بڑی ریو مجرمان بڑی ریو منزون با مو ٹک نوی روجی او حجون زکاتون با مو ٹک نوی معاملاتو کی بڑی رضیات کمزوری وی ربا ستا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نمو ارشاد اوری دلے دے المرء مع من احب انسان با پا اخرت کی دا آغا چاسر وی چاسر چی دنیا کی محبت دے حضرت انس رضی اللہ عنہ چی کلا دا حدیث واوری دلو نو صحابو تے او فرمائل صحابو تاسو پدی خبر گواہ شی انی احب اللہ و رسولہ و ابا بکر و عمر و عثمان و اکون معهم فی الجنہ و ان لم اعمل عملہم اگر کو داغی شانت عمل میں نوی کڑے خود دوارو جہانو دا سردار مبارک نمی واوری دل دنیا کی چی دی دا چا سر مینوی اخرت کے بدی اللہ داغی سر حشر کی رب زمونگ حشر دا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم پا معیت کی نصیب کا زما محترم رونو د دوارو جہان و سردار مبارک تشریف فرما دے پا ختم نبوت باندے وڑمبے ڈاکو د ختم نبوت وڑمبے منکر وڑمبے مدعی د نبوت پا دروغ باندے مسیلمۃ الکذاب پا بارک ورت اطلاع ملاوی گی چراغلے دے او تاسو سرا ملاقات کی بنو حنیفہ وفد ور سرا ہم دے دا دوارو جہانو سردار مبارک سرا یو انتہائی فصیح او بلیغ او خطیب صحابی حضرت ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ عنہ ام دے
ځان سره روان کو چې کله ورل ورغلل نو مسیلمۃ الکذاب هغه ته وایي ما دا شأنک یا مسیلمہ، مسیلمہ څه د پاره راغلی؟ هغه ورته وایي وی مال پد خپل نبوت کے برخه راکا، پد خپل حکومت کے رال حصہ راکا، نبی علیہ الصلات والسلام مبارک سر پلاسو کی د کجوری لخت وا، فرمائی ورتا دا نبوت او دا حکومت خو مات اللہ را کڑے دے، دا من جانب اللہ دے، دا ما پخپل دعوی داری ندے کڑے، او زد اللہ دا حکم نبغیر دا یو لخت ہم تا تنشم در کولے، او بیا ورتا فرمائی وڑا خبر دے ندے کڑے، وڑو کے جرم دے ندے کڑے، تا پا ختم نبوت ڈاکا ور چولے دا، تا دا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پزڑ مبارک دا خنجر گزار کڑے دے، نو واپس بزینا لئن ادبرت لیعقرنک اللہ، یمامی تا با واپس زی کنا، زما امت خود غازیان امت دے، دا خود مجاہدین امت دے، نبی الرحمت و رسول الملاحم دا مومنانو دا پارا دیر ترسندہ او دیر زلسن کے، خو پا کفارو باندی اشدہو علی الکفار، دا صفت زما ہم دے و دا زما دا صحابو ہم دے، نو تب واپس یمامی تزی کنا زما دا زمریانو پلاس بورزی، خالد ابن ولید تب پلاس باندی ورشی، وحشی ابن حرب تب پلاس باندی ورشی، حضرت عکرمہ تب پلاس باندی ورشی، زما دا زمرو پلاس کو ورغلی غوخی غوخی بدی کی، لیعقرنک اللہ، زخمی زخمی بدی کی، ٹکڑی ٹکڑی بدی کی، او بیا ورت فرمائی ما تا پخوب کی اللہ او خود اللہ چی زما پا دوارو لاسو باندی دا سرو زرو بنگڑی دی، ما تا خوب کی دا وحی اکڑ لیشو لفا اوحی ایلی ان انفخ ہما، دوارو لپکے ورکا، ما ور لپکے ورکو، فطارا اغا دوارو وال وطل، فا اولتو ہما کذابین، ما تینا تعبیر اوکو چی دو دروغ جن مدعیان دو نبوت براوزی، احدهما صاحب صنعاء والآخر صاحب یماما، یو با پا صنعاء یمن کی اسود عنسی را پیدا کیگی، او بل با پا یماما کی مسیلمۃ الکذاب را پیدا کیگی. علماء محدثین دا دی حدیث پا تشریح کیدی را خوگا خبر لیکی، وی نبی علیہ السلام سنگ معلوم کرلا چی دا نبی پلاس دا سروزر و بنگڑے، دا غین تعبیر او تأویل اوکو پا دروغ جن مدعی دا نبوت سرا، فرمائی لکسرنگی چی دا سروزر و استعمال دا عام و نارینو و مسلمانانو دا پار حرام دے، ناممکن دا چی دا نبی پلاس باندی اوشی، نو دق رنگی دا دوار جہانو دا سردار مبارک نورستو دا دعوی دا نبوت حرام دا، ناممکن دا چی دا نبی علیہ السلام پا خپل موجود گئی کی یا دا امت پا موجود گئی کی دی سوک دا سی قسم دعوی او کی، او کچا دعوی اکڑلا نو بیا امت تا حکم دادے ان انفخ ہما، معمولی پکے ور تور کئی، اے دا منکرین ختم نبوت خلاف دا دیر سختی و دا دیر تکلیف ضرورت نشت دے، اللہ بای پا خپل تور باندی وحی، خو اے مجاہدین دا ختم نبوت رب ذوالجلال ستاسو دا استقامت امتحان اخلی، چی تاسو پا خپل زی باندی و پا خپل کاز و پا خپل مشن باندی استقامت سر ادری گئی او کو نا ادری گئی، اللہ پا امت کے دا وفادارو دا بے وفاو تقسیم کا والغواری، اللہ فہرستو نا جوڑی عاشقان مصطفیٰ سوک سوک دی، غلامان مصطفیٰ سوک سوک دی، نوکران مصطفیٰ سوک سوک دی، بے وفا سوک سوک دی پا امت کے، چی خپل زر زمین او زن غورکی دا دوار جہانو دا سردار مبارک پا مقابلہ کی، اللہ یو تقسیم شورو کڑے دے، فرمائی علماء فرمائی چی نبی علیہ السلام مبارک سنگ پکے ورکو اغا پکی نتیجہ را پری خود لفتارا، دیکی پیشنگوئی دا، دیکی خوشخبری دا مجاہدین و محافظین و دا ختم نبوت تا، تاسو لگ محنت اوکی دا با پا ہوا کی والوزی، دا تاسو تمخت دا ٹنگی دلو ندی، دا شیطانی قوتو ندی، دا شیطان خپل صفت تے الخناس، شیطانی قوت ہم پشا تختی، دک بزدلیوی دے بزدلوی دے مخت نشی ٹنگی دلے،
حضرت العلامہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ پا مقدم بہاولپور کے دا ختم نبوت پا وکالت کے پا عدالت کے دنن ولاڑ دے او پا دغ مقام باندے محمد اکبر پنوم باندے جج دا موجود دے دا قادیانیانو دا طرفنا دا غیو مناظر دا موجود دے علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ پا ختم نبوت دلائل وائی او دلائل پا دے خبر ہوئی چی سوک نبی علیہ السلام مبارک آخری پیغمبر نمانی دا مسلمان نشی کے دلے آغا دی قادیانیانو عالم اغلی گیا دے پا خپل موقف بانی دلائل وائی حضرت علامہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ جلال کے راغے او فرمائی ورتا جج سیبو کو دا قادیانے عالم دے خبری تا تیار وی زو دتا اس پا دے حالت کے مرزا غلام قادیانی دجال دا جہنم پا لمبو کے پاور کے دا سوزے دلو پا کیفیت کے خود لیشم فرمائی قادیانے عالم خاموش شو وجود یہ پر رپیدو باندے شورو شو غگ یہ انکو چکلا مکالمہ ختم شولا حضرت علامہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ واپس راغے جامع مسجد الصادق کے التدع علماء سر ناست یو عالم ترین تپوس کے حضرت جی تاسو جلال کے راغلی وئی دا خبر تاسو ٹھیک کڑے وا شاہ سے برت فرمائی ما ٹھیک کڑے وا اغور توائی کو دے قادیانی عالم پدغ وقت کے اقرار کڑے وے چے آو زد تیاری ہم دے خبری تا تما تا اوخا یا پدے وقت کے چے مرزا غلام قادیانی دجال او کذاب دا جہنم پلمبو کی سوزی حضرت اللہ علامہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ ورطا فرمائی اس وقت انور شاہ نہیں بول رہا تھا بھائی اس وقت ختم نبوت کا ایک وکیل بول رہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت میرے ساتھ شامل تھی دا ٹنگی خلق نہ دے دا بٹنگی گی نا دا بپشا تختی دا دوارو جہان و سردار مبارک او فرمائل واپس با یمامی تزی کو با نزی زما دا زمرو پلاس با ورزی دا بدبخت لارشو مسیلمت الكذاب سورز بعد یہ خط را اولے گلو دا دوارو جہانو سردار مبارک تا پا خط کی لکی من مسیلمت رسول اللہ الى محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما بعد فإن اللہ قسم الارض بینی و بین قریش اللہ دا زمکہ تقسیم کرے دا زماو دا قریش تر منزا نصف لی و نصف لکم نیم بزماوی نیم بستاوی پا یماما بزما حکومتوی و پا مدینہ بستا حکومتوی یاد ساتے علماء کرام رونو رمبے دو مدعیان دو نبوت چرا وطلی دی دا طولنا اولین حملے دا دعوی نبوت نورستو دا مسلمانانو پا سیاستا پا حکومت کرے دا آلتا پا صنعاء کے اسود عنصرہ اولگی دلو او حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ جلا وطن کو او دخپلو ملگرو او دخپلو فوجنو دخپلو لخکرو پا ذریعہ باندے یمن قبضہ کو او دلتا مسیلمت الكذاب را اولگی دو او حقا یمام قبضہ کرلا دا نبی علیہ السلام مبارک والی و گورنر او طول عملی واپس رخصت کرلا دا مسلمانانو پا حکومت باندے قبضہ کول دا ہمیشہ دا پارا دا منکرین ختم نبوت دا داغی و تیرہ را روانہ دا یوازی دینی فتنہ ندا دا دی فتنے پشا باندے ہمیشہ دا پارا سیاسی عزائم پراتوی او واضح خبر دا چکلا خط دا دوارو جہانو سردار مبارک الوستلو یو صحابی تا فرمائی جوابی اولی کا جواب کی نبی علیہ السلام مبارک لکی من محمد رسول اللہ الى مسیلمت الكذاب اما بعد فإن الارض للہ یورثها من یشاء من عباده والعاقبت للمتقین خطیرہ بن کو صحابہ کرام ناس دی
نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پختنه کی د صحاباونا تاسو کې څوک داسې شته چې زما دا خط د دې وخت دجال او کذاب ته ور ورسی؟ درنه فیصله ده، مشکله مرحله ده. څوک چې رسی سر به پتلی کې ږدي، ځکه د هغه په سر کې خناس پروت دی، د هغه په سر کې نشه پرته ده، هغه د اقتدار په نشه کې مست دی. هر څوک هم چې دا فیصله کوي دا به مشکله فیصله ای. اسد الغابه لابن الاثير لکی وی پدغه مقبان د حبیب ابن زید رضی الله عنه تشریف فرما دے، په صحابو کې یو فقیر او مسکین سعلوک صحابی دے، د مدینی په کوسو کې ټوکرای په سر ګرځي او کجوري خرسی، دای د غربت حال دے، د خپل بچو کفالت پی کوي، کجوري خرسولی د مانزه په وخت کې مسجد نبوی ته راغې، مانزه نو ورستو د نبی علیه السلام په مجلس کې کیناستلو او د نبی علیه السلام مبارک دخلی مبارک نه دی وینا واوریدلا. نو وی فرمایل انا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله حبیبا دا کار به زه وکم. خدا جواب دومره فوراً ورکو چې د په خوله کې کجوره وا، او د دې انا ویلو سره د کجورې هغه ذرات لاړل د صحابو په مخونو باندې پریوتل. صحابو ورته وی تمهل یا حبیب، حبیب ابن زید لگا آرام سرا لگ لار باندھی دمر تادی سوک کئی تلوار سوک کئی کجور بدی خوڑا لیوا بیا بدی جواب ور کڑو اگر ورتا عاشقانہ جواب ور کئی یری دم پدی فقیر مسکین صحابی دے د ختم نبوت اولنے محافظ دے نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ور لتور ور کئی اس ورتا حوالہ کئی لاڑ شد مدینے تو یہ بین روان ش یمامے تا یمامہ چرتا وا نن سبا په سعودي عرب کې چې کوم ریاض خار دی ختم نبوت محافظ جوړ شو، دا د ختم نبوت د پهرادار او د مجاهدینو د پاره د قیامت د ورځې پوري نمونه معیار جوړیږي. دا سې سینې رو باسلې را او دا سې په یو انداز کې د محفل نه بهر را اوتلو. زمون زړونه مضبوط شو، سړې قوي دی، سړې مضبوط دی، سړې دلیر دی، سړې نر دی. لا استور او ختلو سیدھا چلال د مسیلمۃ الکذاب پا دروازہ باندے ادری دلو تا پوستی نکی این ملکو کم بادشاہ مچرت دے اگی ورتوی تسوکی دے ورتوائی انا رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زد دوار جہانو د سردار مبارک استازے یم کم چپ حقیقت کے پیغمبر دے سد پار را گلے یہ ستاسو مسیلم خط لے گلے و داغ خط جواب میں روڑے دے دربانچانو ته پته وا چې خط لیږلې شوی دی، لہذا دا قاصد ډیر اهم دی، ور پریږ دوی. حبیب ابن زید رضی الله عنه اس باندې سور سینرو باسلې، مخ ته د ځان نه تور زوړند کړي، نیزه ور سره په لاس کې سیده ورغه او د مسیلمۃ الکذاب د تخت مخ ته ادریدلو. په اس باندې ناس دی، نیزه را واخیستل او زوردار طریقې سره په دې ځمکه کې اٹومبلا او بیا مسیلمت وی والا داستا دا خط جواب دے د دواړو جهانو د سردار مبارک د طرف نام. اگر چې او قتل چې دا دمر دلیر، دا دمر بہادر، دا دمر جری قاصد چې زما دربار ته په کوم شان او شوکت کې را نه وتلو، کوم انداز سره دا نیزه خخ کړلا، اس باندې ناس دے، سلام نه کوي، کلام نه کوي، په خیرالی نه کوي، او داسې په بټسترګۍ سره ماتا جواب را کړلو. اغا وای ادرے گا اول دا خط اگورم چی سی پکی لیکلی دی، خپل یو کست وای دا خط را تا اول ولوا. اغا چکل خط ور تل وستل شروع کی من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى مسیلما، اغا الوستن کے دا مسیلما دا نم سر کذاب نشوئے لے ادری گی، مسیلما ورتوی مخ کزا، اغا بیا ادری گی، مسیلما ورتوی مخ کزا، اغا ورتوی الى مسیلما تل کذاب، او پدی کې د مسیلمه رنگ زیړ کیږي، تور راخلی بل چا باندې غصه نه سړیږي. حبیب ابن زید رضی الله عنه توای تا ته سزا معلومه ده، ته زما نبوت نه منې، اتشهد انی رسول الله زما نبوت منې؟ هغه ورته وای نه، تا ته سزا معلومه ده؟ هغه ورته ما ته سزا معلومه ده، زما یولس بچی دي، زما بیبی ده،
زما مور او پلار دی ما ټول دوړو جهانو سردار مبارک باندې قربان کړی دی ز کور ته نیم تله ما د بیبی اجازت نه دی راخسته ما د مور او د پلار اجازت نه دی راخسته ما بچی پتن دی باندې نه دی خکل کړی ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم ما ته چې د تاجدار مدینه حکم راغې ما ته چې د گنبد خضرا اشاره راغلا ما ټول دنیا شاته پرې خدا ز ټول دنیا پرې خودلې شم ز مدینه نشم پرې خودلې ز د ټول دنیا نه لاس وباسلې شم خزا د تاجدار مدینہ درشن نشم پری خودلے زدغه چوکټ نشم پری خودلے دا زمون شفیع المذنبین دے دا زمون رحمت للعالمین دے اغه د ډیر غصه په انداز کې په مسلم په حبیب ابن زید رضی الله عنه باندې گزار کئ خیلاستر نه کټ کئ د وینو پنواره روانیږي بیا تر نه تپوس کې اتشهد انی رسول الله حبیب ابن زید رضی الله عنه هغه ورتا جواب ورکئ نہ د نبی علیہ الصلات والسلام غند ہستی لا پا دنیا کی نہ د پیدا دا غند صورت دا غند سیرت پا عقل کامل پا علم کامل پا عمل کامل پا حکمت او پا تدبر باندے کامل پا نسب باندے کامل پا جسمانی قوت باندے کامل پا روحانی قوت باندے کامل نہ دا آغ عظیم ہستی پا شانت مخ کی پیدا ہو او نوست پیدا دے نہ برست پیدا شی مسیلمۃ الکذاب پہ گزار کئی دویم لاستر نہ کٹ گئی اس باندے ناست حبیب ابن زید رضی اللہ عنہ داغ پا سوچ او پا فکر کے تزلزل نرازی داغ عشق مصطفیٰ نور ہم سے واقعی گی خی طرف تا دوینو پا موارا روانا گس طرف تا دوینو عنہ سر قلم کی حبیب ابن زید رضی اللہ عنہ لاندی را غرزی گی الت جبریل امین علیہ الصلات والسلام خبر اڑی رحمت للعالمین تا رحمت للعالمین پا محفل کے ناس دے فرمائی قتل حبیبی زما حبیب یہ شہید کرو زما قاصد یہ رالہ شہید کو دیر پا بے درد یہ شہید کو دیر پا تکلیف باندے شہید کو چکل دا حبیب ابن زید لاش روڑ لے کی گی مور تور لخبر ورکو لے کی گی چے ستازوی دا قتل کر لے شو شہید کر لے شو لا سنتی نہ کٹ دی سر یہ کٹ دے تنائی زان لدا سر یہ زان لدے ٹکڑی ٹکڑی در تا حاضر کو جاڑی نا فرمائی لذالک اليوم ارضعته دیو رزی دا پارا میں ورلخ پی ور کڑیو زما شیدی حلال کرلا او بیاور تا فرمائی یکون شفیعا لی یوم القیامة یکون فرطا لی یوم القیامة دا جنت پا دروازہ با حبیب ابن زید خپل مورکی تا پا استقبال کی ولاڑوی فرمائی ورتا دا محشر پا میدان کی با حبیب ابن زید د خپل مورکۍ د پاره سفارش کوي د الله رب العالمین په حضور کې او په دربار کې زما محترم ورونو اغه ورځ نه د وفا د سفر شروع دی ان شاء الله العزیز هر څه کې کو کمزوري راغله دی کې به بے وفایی نکو ان شاء الله العزیز لاس را سره پورته کوي دی کې به بے وفایی نکو ان شاء الله العزیز د ختم نبوت دفاع په خلو باندې کوي ان شاء الله پوینو باندی بے کو انشاءاللہ پا بچو باندی بے کو انشاءاللہ پا سر قربانے باندی بے کو انشاءاللہ پا تن من دن قربانے باندی بے کو انشاءاللہ نہ کرو فکر اگر ضرورت پڑی تو ہم دیں گے جگر کا خون چراغوں میں جلانے کے لیے خون دل دے کر نکھاریں گے رخے برگے گلاب ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کائی ہے ہم ختم نبوت کے بے باک سپاہی ہے آقا کے نوکر ہے جنت کے راہی ہے انشاءاللہ ممچ پکو ملار روانیو ڈالار ٹک دے انشاءاللہ العزیز او ز پیغام ورکوم دے دغه اجتماع اور زه پیغام ورکوم د دغه اجتماع نه تاسو بوای دلته زمونږ په دې کلی کې قادیانیان نشته دي دلته د ختم نبوت د اجتماع سره ضرورت دی رونو نن دنیا گلوبل ویلج ده نن د هر نوجوان په لاس کې کوم سمارټ فون موبایل دی په دې کې د قادیانیت چینل دی سپانسرډ پیجونه دی اغي خپل تبلیغات او خپل نشریات زما استاد ځوانانو غوګونو ته را رسي اے دا ختم نبوت محافظینو اے دا کالج او دا یونیورسٹی سٹوڈنٹانو رونو خپل سوشل میڈیا دا ختم نبوت دا تحفظ دا پارا بحیثیت دا مورچی استعمال کئی دا دغی اہل حق علماء دا پیغامات دا امت دا زوانانو غگونو تور ارسوئی اے علماء کرام رونو منبر و محراب ماندے زوانانو تا عقیدہ دا توحید اخائے دہریت طرف تا روان دی ایتیزم طرف تا روان دی لا دینیت طرف تا روان دی لا مذہبیت طرف تا روان دی او زه یو خطرناک خبر استاسو په علم کې راولم ما بل ورځ یو ریسرچ کتلو د دهریت
دا ٹولن زیات آن لائن مطالعہ دا دنیا پا 198 ملکونو کی رمبے پا امریکہ کی گی دویم نمبر دا ٹولن زیات سٹڈی دا زوانانو دا طرف نا دا دہریت دا پا پاکستان کی آن لائن کی گی علماء را ویخ شی علماء را بیدار شی دا دہریو دا ملحدینو دا لا مذہبو دا لبرل دا سیکولر خلقو عقلی شکوک و شبہات دا ممبر و دا محراب دا لارے دا زوانانو دا نسلونو دا زوانانو دا ذہنونو نا ختم کئی داغی عقیدے دا توحید تحفظ او کئی داغی دا عقیدو دا رسالت او دا ختم نبوت داغی تحفظ او کئی او دا ما تاسو تا اوی کو دا علم پا میدان کی رازی علماء باور تا مخیتا ولاڑوی کو دا ذرائع ابلاغ پا میدان کی رازی انشاء اللہ العزیز دا امت بچے بچے با پا سوشل میڈیا باندے دا ختم نبوت محافظ او چوکیدار جوڑی گی او تحفظ بے کئی انشاء اللہ العزیز او کو دوی پا سیاسی زور باندے رازی پا سیاسی روب باندے رازی پا سیاسی شان و شوکت او قوت او دبدبے باندے رازی پا کلاو غگونو باندے دے واوری آغا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ کم چی قادیانیت دزمکی اوم تل تکوس کرے ہو دا آغا مفتی محمود نر بچے موجود دے آغا زیرا پگڑے چی دا ٹولی دنیا عالم کفر تیسی نمخی تنی سلی دا واللہ العظیم مونگ بترنا خط رفتا ولاریو انشاءاللہ مونگ بترنا گست رفتا ولاریو انشاءاللہ مونگ بخپل بچی دخپل قائد دا تحفظ دا پارا مخی کو ڈال بے جوڑو انشاءاللہ پخپل سنو باندے با گولے خرو دخپل قائد تحفظ بکو انشاءاللہ لسنا کا اصحاب موسیٰ حیث نقول لکا اذهب انت و ربک فقاتلا انا هاہنا قاعدون بل فواللہ لنقاتلن عن یمینکا و عن شمالکا و من قدامکا و من خلفکا آغا جذبات دا دے پنڈال دا ہر زوان و دا ہر بڑا دا طرفنا دا دے وقت دا ختم نبوت محافظ حضرت مولانا فضل الرحمن سیب تدی مولانا سیبو مونگ بدر نخی طرف تا ولاریو انشاءاللہ مونگ بدر نگس طرف تا ولاریو انشاءاللہ مونگ بدر نمخ تا ولاریو انشاءاللہ مونگ بدر نروستو تا ولاریو انشاءاللہ او زی سلام پیشکو ما چکلا چیف جسٹس آف پاکستان نمی سمر لوئی دے خلقی چی نم واوری زڑے پدر بیدل و شروشی دیو قادیانی مبارک ثانی پا حق کے اگر ریمارکس ورکڑل چی محرف تفسیر دا مرزا غلام قادیانی تقسیم اول جرم ندے زفخر کوم او ویار کوم پا دے باندے دا پاکستان دا 25 کروڑ امتیانو دا طرفنا مولانا فضل الرحمن سے پا آغا کیس کے فریق جوڑ شو او دا چیف جسٹس دا ریمارکس خلاف یہ پا عدالت کے دا ریویو دا پارا پیٹیشن دائر کو او آغا کیس روان دے او انشاءاللہ العزیز مونگ لبا پکے اللہ فتح و برے راکی کی خیر انشاءاللہ دا میدان دا مونگا الحمدللہ پا پارلیمنٹ کی گٹلے دے دا میدان مونگ پا عوامو کی گٹلے دے دا میدان با مونگ پا عدالت کیم گٹو انشاءاللہ العزیز چیف جسٹس سیب دا دمر وڑا فیصلہ ندا دا دے فیصلے دا پارا ما پا 1953 کے 10,000 ککرے قربان کری دی آغا وقت کے دا پاکستان آبادی دمر نوا خویات ساتا کسو پہر پاٹی کی دی کسو پہر ڈلے کی دی کسو پہر گن کی دی کسو دا ہر نسل و زبان و رنگ و قومیت سر تعلق ساتی خوج دا ختم نبوت مقرازی دا امت بچے بچے با عطا اللہ شاہ بخاری در تا ولاڑوی انشاءاللہ دا امت بچے بچے با مفتی محمود در تا ولاڑوی انشاءاللہ دا امت بچے بچے با مولانا فضل الرحمن غندے تا تا صد سکندری مخی تا ادریگی انشاءاللہ العزیز اس زمونگا قائد اعلان کرے دے چی پا 7 ستمبر بان لاہور کی یوم الفتح مونگ با گولڈن جوبلی مناوو 50 کال اوشو دا قادیانیت خلاف چکم معارکہ مونگ گٹلے وا مونگ با خوش علیکو انشاءاللہ العزیز مونگ با دا پاکستان پا تندی باندی ختم نبوت زندہ باد لیکو انشاءاللہ پاکستان دا غلامان مصطفیٰ دے پاکستان دا عاشقان مصطفیٰ دے او اخیرنے خبر در تکوما پا کم تور باندی چھ مونگا قادیانیت وجلے دے دلتا اگا تور سیاسی تورا وا اگا تور دا پارلیمنٹ تورا وا اگا تور دا جمعیت علماء تورا وا دا تورا وا دا در نہ پس نشی دا در نہ کمزوری نشی دا در نہ ورتاو نشی دا بنور مضبوطو انشاءاللہ دا بنور تیرو انشاءاللہ العزیز
کلاو اعلان کو ملت قادیانیت تا رازا سیاسی میدان کے راسر مٹتاوے تیار یو پا میدان کے در تا ولیاریو انشاءاللہ عدالتی میدان کے راسر مٹتاوے تیار یو پا عدالت کے بدر تمخی تا ولیاریو انشاءاللہ دا علم پا میدان کے راسر مٹتاوے تیار یو ولاڑ بیو در تا انشاءاللہ دا علم پا میدان کے دا قربانی وقت راغے انشاءاللہ العزیز امت دابا یک جان یک جسم جوڑے گی او دا تاجداری مدینہ سر با اظہار وفاداری دابا کوی انشاءاللہ 7 ستمبر باندے با لاہور مینار پاکستان تزو انشاءاللہ ٹول را سر ہوا انشاءاللہ مجاہدین گندی ہوا انشاءاللہ دا قادیانیت مخب نسو انشاءاللہ العزیز داغی دا چمچو داغی دا ایجنٹانو مخب نسو انشاءاللہ العزیز یرا ور سر پیدا شوی دا مجیب الرحمن شامی غندی صحافیان دای لگیا کڑی دی اغه پک لاوای بل ورز وای دا یو فرقه په پاکستان کې دا سدا اوی ته بالکل حقوق ندی میلاو مجیب الرحمن شامی سے حقوق چ ملاویږي قادیانیانو ته د آئین پاکستان تحت به ملاویږي اول به اغوی آئین پاکستان تسلیمی چې آئین پاکستان یې نه تسلیم کړي او ځان ته د مسلمان نسبت کوي نو په پاکستان کې د مسلمان په حیث باندې قادیانی ژوند نشي تیرولې دې چې دلته ژوند تیری ټیټی سترګې به یې تیری د کفر کړه به یې په غاړه کې ورچولی د کفر ټاپه به یې په تندي باندې لګېدلی دا زما د تاجداری مدینه دشمن د اسلام آباد وفادار نشي کېدلی دا د اسلام آباد هم دشمن دی دا د پاکستان هم دشمن دی دا جنگ مخکې مونږ ګټلی و دا به بیا هم مونږ ګټو ان شاء الله تعالی او کو تاسو څومره زور لګوئ دا عدالت د لارې زور لګوئ دا حکومت د لارې زور لګوئ دا صحافت د لارې زور لګوئ دا بین الاقوامی دارو د لارې زور لګوئ نو لاس مو آزاد توری مو تیرا دا زوانان او بوډاګان نن راوت دی او په دې میدان کې درته مقابله ته ولاړ دی ان شاء الله العزیز اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دیں گے اللہ کے شیروں کو مت چیڑنا تم ورنہ یہ مٹتے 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 دنیا کو مٹا دیں گے یہ غازی مجاہد یہ پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دنی من کے ٹوکر سے صحرا و دریا لانس تپوسکا دا کابل نہ تپوسکا لانس تپوسکا دا ناٹو نہ تپوسکا زما دا عزم و دا استقلال پختنا دا روس نہ اوکا زما دا عزم و دا استقلال پختنا دا تورو بو دا جیلونو نہ اوکا دا باگرام دا جیلونو نہ اوکا دا پاکستان اسٹیبلشمنٹ او بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ دا علماء و نفسیات ما معلوم ہوئے علماء و نفسیات معلوم ہوئے زما سل کلن تاریخ راوڑان نکی رست بیا زما نفسیات معلوم ہوئے تب زما یو ملک دلاور خان شہید کی تب زما یو عالم شہید کی تب زما یو طالب العلم شہید کی واللہ العظیم دمر سینے میں در تا تیاری کلی دی ستا گولے بختمی شیو زمون سینے با نختمی گی انشاءاللہ لاہور مینار پاکستان تا بزو انشاءاللہ پا شریک بزو انشاءاللہ زما خپل ارادہ دادا زب خپل وڑا وڑا بچی ہم دا زان سر پا دے خاطر بوزم چی دا عاشقان مصطفیٰ حاضری لگی چی زما دا بچو حاضری بکی او لگی او تاسو ندا درخواست کو خپل رونا خپل دوستان خپل رشتہ داران پا ایمانی او جہادی جذبہ باندے التب بوزو او